سره به هم خبره کو او د سپورتس په حواله به د دې سره خبره کو. نو زه خپل دوو میلمنو ته در ټول د مخه شرغلی وای. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کیسی ہے؟ ٹھیک ہے جی شکر. میں کیوں گھبرائی ہوئی ہے؟ خیر نہیں گھبرائی ہوں. بالکل ملګرو د دې سره به د سپورتس په حواله باندې خبره کو. ته ما ته دا ووایه چې تاسو د کومه راهیسې د سپورتس خوا ته ستاسو رجحان ولاړی او څنګه ولاړی او ولې ولاړی؟ فرسٹ آف آل خو 9-10 پورې کور سره الاؤډ نه چې موږ لږ سپورټس وغیرہ. بیا زما غټ بایو آصف هغه د سپورټس کې یعنی ډېر مختول بای کرکټ کوي. بیا چې کوم سپورټس فینسنګ هغه کې رالی. بیا هغه بعد چې ما 10th پیپر ورکړل نو مینس کې شپږ میاشتې چھٹیاں نه راسي. هغه کې بیا ما دغه سپورټس جوین کی اور بس سلور کال کې چې ما دا سپورټس جوین کړی دی اور هغه کې 2000 پاکستان کا درس وي. زبردست زبردست. آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو کس طرح شوق ہوا کہ سپورٹس کی طرف جانا چاہیے؟ آج کل لوگ کہتے ہیں نا کہ عورت جو ہے وہ بہت کمزور ہے اور وہ یہ نہیں کر سکتی وہ نہیں کر سکتی, لیکن میں دیکھ رہی ہوں کہ ماشاءاللہ ہماری جو خواتین ہیں وہ بھی ہر چیز میں حصہ لے رہے ہیں, ہر اس میں یہ لوگ جو ہے پیش ہو رہے ہیں. تو آپ کو کیسا شوق ہوا اور کس طرح اس فیلڈ کی طرف آ گئی آپ؟ مجھے اسپورٹس کا بچپن سے ہی شوق تھا. مطلب میں کرکٹ کھیلتی تھی, فٹ بال کھیلتی تھی اپنے بھائیوں کے ساتھ گھر میں. پھر اس کے علاوہ ہم جب اسکول میں تھے ہم بہت کچھ مطلب اس میں ٹیبل ٹینس ہوتا تھا ہم کھیلتے تھے. پھر جب کالج میں ابھی آئے ہیں تو ابھی اسٹارٹنگ میں ہمیں مطلب ٹیچرز نے بتایا تھا کہ اسپورٹس کا سیزن ہے تو یہ جو فینسنگ کا تھا مطلب اس میں ہمیں چاہیے نا لڑکیاں, تو ہمیں شوق تھا, مجھے شوق تھا, میرے فرینڈس کو شوق تھا, تو ہم نے کہا ہم لوگ ضرور لیں گے اس میں حصہ. پھر آپ نے حصہ لے لیا جی. پھر مجھے اس میں اور زیادہ مطلب شوق جذبہ وہ. لیکن سپورٹس جو ہے ہماری جو خواتین ہیں ان کو ایسا موقع نہیں ملتا ہے کہ وہ جائے کلبوں میں یا کہیں پہ سیکھے. بہت سارے والدین روک ٹوک بھی کرتے کہ نہیں یہ فضول چیزیں, جس طرح میں نے ان سے سوال کیا تھا. تو آپ کیا کہتی ہو کہ ان والدین کو آپ کیا میسج دیتی ہو کہ آپ اپنے بچوں کو خاص کر کے بچیوں کو اس طرف لے آئے؟ جی تو میں ان کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ ویسے مطلب سپورٹس زندگی کا بہت اہم حصہ ہوتا ہے. کیونکہ اگر ہم سپورٹس نہیں کھیلیں گے تو ہمارا جو جسمانی صحت ہے ذہنی مینٹل ہیلتھ دونوں متاثر ہو سکتا ہے. کیونکہ ابھی ہم زیادہ تر دیکھ سکتے ہیں کہ سوشل میڈیا کا مطلب ٹائم ہے, دور ہیں, تو اس میں زیادہ تر جو لڑکیاں یا لڑکے مطلب سب اسی طرح فون پہ انٹرنیٹ پہ لگے ہوئے, تو وہ ایک مطلب ان کے مینٹل ہیلتھ کے لیے بہت برا ہے. تو اس سے اچھا آپ ان کو کہیں بھیج دیں اسپورٹس. ابھی مطلب بہت اسپورٹس میں ہم ان کو چاہیے کہ حصہ لے لیں. ابھی فینسنگ ہے, کراٹے, کنگ فو, مطلب جو بھی ہو مطلب ان کو بھیجنا چاہیے. کیونکہ گھر پہ بیٹھ کے فون پہ ٹائم ضائع کرنے سے لاکھ بہتر ہے کہ آپ ان کو اسپورٹس میں بھیج دیں. آپ خود کیا کرتی ہیں اسپورٹس میں؟ کون سا اسپورٹس؟ میں فینسنگ کھیلتی ہوں ابھی. اچھا ماشاء اللہ ماشاء اللہ. کتنا عرصہ ہو گیا آپ؟ تقریباً 2 مہینے ہو گئے مجھے. اچھا 2 مہینے ہو گئے. ملګرو دا وخت یو کالر چې دیز مر سره په لائن باندې دی زو د ټلیفون په تا ګورو چې سو کیز مر سره. هالو السلام علیکم. پی ٹی وی بولان. السلام علیکم. وعلیکم السلام. زما دا کالر زواز ما دا پوری ډیر کمر روان دی. هالو زه امان لا. جی جی زه امان لا کاکل مسلم باغ خبر کوم. جی امان الله ورور څه ویل غواړي؟ زه وتا تا او تا درنو من منوت سلامونه ویم. وعلیکم السلام. او باد سلام. استاد کوم ټاپک راوړې دې پر دغ باندې ډیر ستا ټاپک کار راوړې دې؟ نن ما ټاپک نه دی راوړې. نن چې دې زموږ د سپورټس په حواله سره پروګرام دې زما دوا درنه ملمانه چې دې د سپورټس په حواله سره موږ غوښتې دي او ان شاء الله د دې بعد به هم یو ملما راځي. نو دا راته وایي چې د سپورټس په حواله سره ته څه وایې زموږ و بچان ته د سپورټس څونه ضرورت دی؟ څونه چې دا په دا اوس ټایم کې خوراک لازمي دی هغه نه سپورټس هم زموږ د بچان لپاره لازمي دی. صحیح. ولې سپورٹ د سیاد د پار ډیر شای نه. کوم چې د ازما ورور نه چې د کوم خبر وکړه ډیر څه تقدر وکړ. او زه خپل د دې کوم زموږ اریا ده
سپورت مطلب سولا دا درانه ته خو باید موږ خپله کوشش دا وکړو هر شی موږ پر سرکار او پر حکومت باندې نه کوي له چې موږ خپله دا کم مشران دي دا کم زموږ ملکان چې دي باید کوشش له دغه داخل دا کوشش وکړي چې دا ماشومان ته دا کم خلک چې دي دغه ته یو ښایسته ګراوند او میدان برابر کړي نو دا الکوام د زموږ د کلي د ښار او د صوبې او د ملک نوم روښانه کړي. صحیح خبره ده. دا وخت بنین خور چې دا غز مر سره ناسته ده دغه په والا ته سویل غواړي دا غز دا کوم چې مطلب دام سپورتسمن جی جی دام سپورتسمن ده بد از موږ په اړه ډیر د فخر خبره ده چې موږ خوندې ودا په سره سي او بد باندې موږ ډیر فخر کوو باید موږ بد فخر وکړو. صحیح. موږ د بلوچستان از کال کې کنجلی زمر د ملک نوم روشان کی زمر د صوبې نوم روشان کی د زمر د پاره ډیر د فخر خبره ده. بالکل بالکل. دا اوس ای سی سی انډر 19 کی زمر له بلوچستان لپشنه یو الکو او د خپل ډیر شته پرفورمنس خاص کر کی بچیو کو اس طرف لیا ہے. جی تو میں ان کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ ویسے مطلب اسپورٹس زندگی کا بہت اہم حصہ ہوتا ہے کیونکہ اگر ہم اسپورٹس نہیں کھیلیں گے تو ہمارا جو جسمانی صحت ہے ذہنی مینٹل ہیلتھ دونوں متاثر ہو سکتا ہے کیونکہ ابھی ہم زیادہ تر دیکھ سکتے ہیں کہ سوشل میڈیا کا مطلب ٹائم ہے دور ہے تو اس میں زیادہ تر جو لڑکیاں لڑکے مطلب سب اسی طرح فون پہ انٹرنیٹ پہ لگے ہوئے تو وہ ایک مطلب ان کے مینٹل ہیلتھ کے لیے بہت برا ہے تو اس سے اچھا آپ ان کو کہیں بھیج دیں اسپورٹس ابھی مطلب بہت اسپورٹس میں ہم اس ان کو چاہیے کہ حصہ لے لیں ابھی فینسنگ ہے کراٹے کنگ فو مطلب جو بھی ہو مطلب ان کو بھیجنا چاہیے کیونکہ گھر پہ بیٹھ کے فون پہ ٹائم ضائع کرنے سے لاکھ بہتر ہے کہ آپ ان کو اسپورٹس میں بھیج دیں. آپ خود کیا کرتی ہیں اسپورٹس میں؟ کون سا اسپورٹس؟ میں فینسنگ کھیلتی ہوں ابھی. اچھا ماشاء اللہ ماشاء اللہ. کتنا عرصہ ہو گیا آپ؟ تقریباً 2 مہینے ہو گئے ہیں مجھے. اچھا 2 مہینے ہو گئے. ملگر دا وقت یو کالر چلیز مر سرا پلین بائن دی زود ٹیلی فون کا تھا گورو چسو کس مر سرا. ہلو السلام علیکم. پی ٹی وی بولا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. زما دا کالر ز آواز ما دا پوری ډیر کمرہ روان دی. ہلو ز امان جی جی ز امان کا کاکر لمتمبا خبر کوم جی. امان اللہ ورور سوال غواړي. زوکات او تا ودرنو من منوت سلامونه ویم. وعلیکم السلام. او باد سلام. استاد کوم ټاپک راوړې دې پر دغه باندې ډیر ستا ټاپک تار راوړې دې. نن ما ټاپک نه دی راوړې. نن چې دې زمر د سپورتس په حوالہ سره پروگرام دې زما دوا درنه ملمنه چې دې د سپورتس په حوالہ سره موږ غوښتې دي.